څنګه چې تاسو ته پته ده زموږ دا پی ایچ پی سیریز روانه ده اور چې کوم دې موږ دې کیا والا هلو ورډ او چې کوم دې نو دا د دې کمیټي موږ زده کړی اوس په چې کوم دې مخ کې ته موږ شو او نور به دا غیز د کو واټ از وریبل دا وریبل څه بلا ده او د دې څه فائده ده هغه به موږ دغه نور دغه کې زده کوو وریبل یو پروګرامینګ لینگویج دغه ابتدا او بنیاد او خط و خال ورته ویل کیږي یعنی ستاسو میموری کې هغه سپیس چې کوم نن هغه چې کله تاسو یو کنټینر په شانته تاسو هغه کې ډیټا ایک دی عارضی طور باندې او بیا چې کوم نن مخې ته چې کوم نن هغه استعمالوي یعنی ډیټا کنټینر ورته وایي څنګه چې تاسو سامان راوړي یو کنټینر کې کېدی او بیا هغه دکان کې یعنی ګودام کې او بیا مخې ته نو هغه ته دکانونو ته پارسل کوئ نو دغه شان دی یو دغه وریبل هم وي هغه کې عارضی طور باندې کوم دی نو موږ ډیټا ایک دو د دې دا ویلیو چې کوم دی نو وریبل هغه تبدیلیږي را تبدیلیږي مثلا که زه غواړم چې کوم دی نو زه د دوه نمبرو سم کول غواړم مثلا چې کوم دی نو دا کومیټ زه لرې کوم دا کومیټ چې ما لرې کو نو اوس دا وګوره زه دلته یو دو وریبل دا مال روخه اوس چې کوم دنو زه غواړم چې دا ایکو شو ایکو او ایکو کې چې کوم دنو 5 پلس 5 اوس دا چې کوم دنو زمونږ دا د دې آوټ پټ چې کوم دنو دا بس 10 راځي یا دې 5 پزې چې کوم دنو دوه کوم دا مې دوه کوم دا ته دې چې کوم دنو جواب چې کوم دنو هغه بس سات برازي نو تق شان دې چې کوم دنو اوس ما سره دې دلته دو نمبر نورې دې چې کوم دنو هغه کې مثلا چې کوم دنو دلته په ځای سمي کولن بولم او یو کو چې کوم دنو ما سره 6 ضربې 3 دا بن نو شي نو د سې کوم دنو زه بار بار چې کوم دنو زه دغه په جوړوم هغه لپاره نوې وریبل په دغه کو دغه شان د نوې ډیټا چې کوم دنو هغه به سٹور کوم خو دا وریبل چې کوم دی کنه دغه شان د کوم دنو اوس زه مثال په تور باندې چې کوم دنو یو بل مثال خپل مثال دا ده چې یو کس یوزر چې کوم دنو هغه ما انپوټ واغسته ان پټکس بس کې هغه ته خپل نوم لیکل بیا یو بٹن چې کوم دنو ما ورته وي نو مثلا داراله مثلا ما وي چې ویلکم ویلکم علي ټو مای سایت اوس دا چې کوم دی دا علي چې کوم دی نو او تعالی په ځای هر یو کس کې دی شي نو اوس هغه کس دا سه وریبل نه جوړوم د سې کوم بزاګل لپاره بیا بل بداغه اخلم ویلکم ټو عثمان او دا ښه دی نو دا زموږ لپاره چې کوم دی نو او دا خو سټاتیک شو دا خو ډاینامیکونه شو موږ شاته ویلو چې دا نه موږ به کوم دی نو ډاینامیک ویب سایټونو په جوړو نو بیا دلته چې کوم دی نو د دې په ځای زه وریبل استعمالوم وریبل پی ایچ پی کې وریبل جوړول ډیر آسان دی پی ایچ پی کې وریبل جوړولو لپاره ټول ناول چې کوم دی نو ما سره ډالر سین بلګوم بیا چې کوم دی نو کوم نوم باندې زه وریبل جوړوم هغه وریبل نوم چې کوم دی نو زه لیکم څنګه اقبال ښه بیا چې کوم دی نو هغې نه وروستو یاد ساتئ وریبل نوم چې کوم دی که نه
اګه دوستو ایکول لګوم بیا باغې لپاره سره ویلو چې کوم د نزول وکوم مثلا 100 او اخر کې سمی کولن دا زموږ یو مکمل وریبل شو وریبل نوم A to Z small A to Z ABC one number کې دیشي او انډرسکور کې دیشي دین علاوه چې کوم دن وریبل نوم په 30 کریکٹر باندې مشتمل دي کریکٹرونو رسته کوم دن غټ تاسو نه شي خو ده او اخر کې سمی کولن لازمی څنګه چې ما بر لګول ده اوس به موږ دا سکو چې موږ یو وریبل پروګرام جوړو وریبل انڈرسکور 1 2 3 اور بیا چکم دنو وریبل دا وریبل چې کوم دینو دا چې کوم دینو موږ لپاره موږ دغه شان وریبل دغه جوړول شو او دې له چې کوم دینو دا چې کوم دینو ته اوس دې له نوستو چې کوم دینو موږ دې له چې کوم دینو اساین وکړو اساین څنګه وکړو چې فاس فار ایگزامپل ما دلته ویلو equal to 100 دل دا ما اسین کو بیا ما ویلیو ورکو اس مونږ دا ټول چې کوم دنو دا وریبل کې مونږ چې کوم دنو سپیشل کریکٹر نشه لګولې مثلا چې کوم دنو زه دا جوړم دا دا سه وریبل نشم جوړولې دا ایڈریس اسین سره زه وریبل نشم ډیکلیئر کولې شي وریبل نمونه کې موږ دا چې کوم دغه کې موږ دا کی ورډ نه استعمال ولې ځکه چې دا څنګه اف الس موږ وریبل نو اف اور الس فنکشن دا چې کوم د نو کوم ریزرو کی ورډي هغه موږ وریبل لپاره نه شو اخو دے اوس دلته یو وریبل جوړوم هغه نوم به یکدم سمی کولن څنګه تاسو ګوره ما دلته یو وریبل کې لزمان وریبل جوړ کو اغلا ما کنټری نوم کې خود بیا اغلا ما ویلیو اسین کو پاکستان کته سنو پروګرام تاسو دې سټېټمنټ به حیران نه چې تاسو کوم درته دې مطلب دا ده کې دا کنټری برابر چې کوم دا پاکستان دا برابر پاکستان دا د دې ته وای اساینمنت او که تاسو دا غواړئ دا برابر شي نو برابر لپاره ډبل دغه لګي نو دغه شان ته چې کوم دنو مونږ خپل دغه وریبل اساین ورکول شو او چې کوم دنو اوس په مونږ دلته یو پروګرام وکړو او هغه پروګرام اوټ په وګورو مثلا مان دلته د وریبل ډیګریر کو وریبل مان نمبر ور کو نمبر اندر انډرسکور 1 اور بیا د لما ویلیو ور کو ایکول ٹو 50 سیمی کولن بل وریبل می ډیګریر کو اغله می نمبر ور کو نمبر انډرسکور 2 د لما دغه ور کو اور اغله ما ویلیو ور کو 100 سیمی کولن انټر او شګم زه د دوه نمبر سم کول غواړم نو سم چې کوم دنو اغله پار بیا وریبل کو سم اور ایکل ٹو دا وریبل بزر آغوارم نمبر 1
plus number two semicolon was the bada echo bakum echo or echo la parajakum deno or the pasalagum sum is اور دل دل خپل دا ویریبل جو کوم دنو دا ڈاٹ او خپل ویریبل براو غاړم سیمی کولن اوس بز جدی دا بز سیف کم مونږ لینک استعمالو زکه غل پاره جو کوم دنو مونږ دا کمانډ لیست استعمالو کتا سو دا وینډوز کی یا بل کوارډیټن ول دا کنټرول اس سربدا سیف شي او دا دی اوټ پټ بمون ګورو دا سم شو 150 اوس به موږ د خپل سټېټمنټ وګورو چې دې موږ سل کړ دې موږ دې کې چې کوم دنو ټول ناول موږ یو وریبل جوړ کو وریبل نوم ته نمبر انډرسکور 1 بیا چې کوم دې موږ بل وریبل جوړ کو نمبر انډرسکور 2 بیا چې کوم دنو موږ دا کا سم کو وریبل دا واپس کې جمع کو ټوټل کړو دا چې کوم دنو سم چې کوم دنو د دې ویلیو د 50 د ویریبل نمبر 2 چې کوم دی نو 100 او د دې سم ویریبل نوم چې کوم دی دا دواړه جمع کو واپس کی او 150 موږ ته دا آوټ پټ کې رااله اوس چې کوم دی نو اخر کې چې کوم دی موږ ایکو استعمال کو ایکو سره موږ تاسو ته ویلو موږ په سکرین باندې شیشه هم پرنټ کولای شو او بیا چې کوم دی نو هغه نرستو دا موږ ډاٹ ورکر دی دا ډاٹ سکے جی پی موږ دوه سټرینګ دي دا چې کوم دی دا هم سټرینګ دی او دا هم چې کوم دی نو ویریبل دی نو دا دواړه آپس کې موږ جوړ ډاٹ سره جوړو دې ته کنکنټینیشن وای او چې کوم دی نو اخر کې چې موږ دا پرنټ کو نو زموږ چې کوم دی نو آؤټ پټ چې رااله سم از 150 نقشانه موږ پی ایچ پی کې کوډینګ کوو ډیره مهرباني ډیره مننه